إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا وورخا اللوی که تاسو او تاسو ټول چې کم پزمکه کی ټول کفر وکي ټول نافرمانی وکي الله دې ایمانونو ته ضرورت لري سوی فإن الله لغني حمید الله بیزار استایل شوی ذات الله دې د ضرورت نه لري چې موږ شکر ادا کوو من شکر فإنما يشكر لنفسك کچا ادا کړه فائدې خپل ده ومن كفر او کچا نه شکر وکړه فإن ربي غني کریم الله غنی دی الله زمنګ د دې کوششونو د دې مهنتونو نه غنی دی ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه الله وی کچا په دین کې کوشش او مهنت کوو د خپل ځان د پاره به کوي ګوره ان الله لغني عن العالمين الله غنی دی زمنګ د صدقاتونه او زمنګ د خیراتونو او زمنګ د زکاتونو نه قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم الله غنی ذات ته چې داغه په لاسونو کې خزاني دي الله غنی ذات ته چې ضرورت نه لري خوراک او اسخاک ته بلکې ضرورت ورکي خوراک ورکي نور ته الله غنی دی چې خزي ته ضرورت نه لري الله غنی دی چې بچی ته ضرورت نه لري الله غنی دی چې شریک ته ضرورت نه لري په هر اعتبار سره الله سبحانه وتعالى سره غنی دی هیڅ ته ضرورت نه لري ها خدا ټول ضرورت لري الله ته د دینو فائدہ سره وته چې کله ته د پته ولګي چې الله غنی دی نبی ته د یو رب سره رابطه ساته هغه چاته ضرورت نه لري خو ته ضرورت لري په سنن ترمذی کې یو حدیث ته زیره تاوروم ډیر ناشنا حدیث دی الله وی ګوره الله وی حدیث قدسی دی یا ابن آدم اے د آدم بچیا تفرغ لعبادتی زما د عبادت لپاره ځان فارغ کا املأ صدرك غنا الله وی د سینه بدله د سخاوت نه ډکه کما غنی بدی کما او اصل مالداری د زړه مالداری د ګوره مالداری د نه د پیسو د ریال او د ډالر ده نه د عزت اصل واسد فقرك والله غریبی بدله ختم کم ها که زما بندگی ته ځان فارغ کو الله وی غریبی بدله ختم کم ووري دا حدیث والا تفعل او کدی ونه کړوي ملأت يديك شغلا دمر بدی مصروف کم چې د مرګ پوری په دنیا پسې منډي وي او ناشنا بسې ولم اسد فقرك او الله خو غریبی بدی ختم نش نهر بغرزي عمرلا کروڑپتی او لکپتی به خو غریب به چې کله د الله عبادت ته ځان فارغ نه کو نو تاسو په ځان کې د صفت راولي بل دا چې الله غنی دی چاته ضرورت نه لري نو تم د انسانانو په لاس کې چې سړي د هغې نه ځان راکاږه چې هر چاته مه ګوره هر شي ته مه پسخېږه او ځکه یو حدیث کې دا راځي چې په دې دنیا کې چې څه دي په دې کې بې رغبتي کوه د الله به در سره محبت شي او د خلکو په لاسونو کې چې څه دي د هغې نه ځان بې رغبته که خلک به در سره محبت کوي په ځان کې دا صفت راولئ